امارت اسلامی افغانستان کا پہلی دفعہ اپنی مرحوم قائد کے قبر پر تقریب کا اہتمام، تصاویر سوشل میڈیا پر وائرل۔ گزشتہ روز سے سوشل میڈیا پر امارت اسلامی افغانستان کے بانی اور مرحوم امیر ملا محمد عمر مجاہد کے قبر کی تصویر زیر گردش تھی، جس کی تصدیق طالبان ترجمان ذبیح اللہ مجاہد نے اپنے ٹویٹر اکاؤنٹ کے ذریعے کی۔ طالبان ترجمان نے ٹویٹر پر بیان جاری کرتے ہوئے کہا کہ مرحوم امیر المومنین ملا محمد عمر مجاہد کی قبر کو ایک بڑے تقریب کے دوران منظر عام پر لایا گیا۔ مجاہد کے مطابق تقریب کے دوران وزیر اعظم ملا محمد حسن اخند اور کابینہ کے دیگر ارکان نے صوبہ زابل کے ضلع سوری کے علاقے عمرزوں میں امیر المومنین کے مزار پر حاضری دی۔ وہاں پر قرآن خوانی کی گئی۔ ذبیح اللہ مجاہد نے افغان عوام سے بھی اپیل کرتے ہوئے لکھا کہ وہ مرحوم امیر المومنین ملا محمد عمر مجاہد کے ایصال ثواب کے لیے ختم القرآن اور دعاؤں کا اہتمام کرے۔ ملا محمد عمر مجاہد سال 1960 میں افغانستان کے مغربی صوبہ قندھار کے ضلع خاکریز کے گاؤں چاہ ہمت میں پیدا ہوئے۔ افغانستان میں لڑی جانے والی سوویت یا روس کے خلاف جہاد میں 9 سال تک حصہ لیا۔ انہوں نے تقریباً 21 سال کی عمر میں جہاد کا آغاز کیا اور 1979 تک روس کے خلاف مختلف محاذوں پر جنگیں لڑی۔ اس عرصہ میں ایک طرف تو افغان فوج کے نام پر روسی فوج لڑ رہی تھی، تو دوسری طرف ساری دنیا کے مجاہدین روس کے خلاف برسر پیکار تھے۔ امریکہ اور روس کے درمیان سرد جنگ کی وجہ سے امریکہ اس جنگ میں کھل کر نہیں کود سکتا تھا، مگر امریکی CIA اور پاکستانی ISI نے کھل کر روس کے خلاف اپنے مفادات کی خاطر لوگوں کی تربیت اور ہر طرح سے معاونت کی۔ اربوں ڈالر کا سرمایہ برطانیہ، امریکہ، سعودی عرب، پاکستان اور دوسرے ممالک نے روس کے خلاف مجاہدین کو دیا۔ سوویت یونین افغانستان میں شکست کھا کر ٹکڑے ٹکڑے ہو گیا۔ سوویت یونین کی شکست کے تقریباً 5 سال بعد سن 1994 میں ملا محمد عمر مجاہد نے قندھار سے تحریک شروع کی، جو بہت ہی کم عرصے میں ایک بڑے تحریک کی شکل اختیار کر گیا، جس میں جوق در جوق لوگوں نے ملا عمر کا ساتھ دینا شروع کیا۔ اسی طرح تحریک مختصر وقت میں ایک بڑی قوت بن گئی اور افغانستان پر قبضہ کر کے امارت اسلامی افغانستان کے نام سے حکومت قائم کی، جس کے ملا عمر مجاہد سربراہ چنے گئے اور انہیں امیر المومنین کا لقب دیا گیا۔ افغانستان کے 95% زمین پر ملا عمر مجاہد نے 4 سال اسلامی حکومت قائم کی۔ انہوں نے اپنے حکومت کے دوران تمام شرعی قوانین عوام پر لاگو کیے، جس کی وجہ سے افغانستان دنیا کا ایک پرامن ترین ملک دنیا کے سامنے پیش آیا۔ 11 ستمبر 2001 میں امریکہ میں ورلڈ ٹریڈ سینٹر اور پینٹاگون پر حملوں کے بعد امریکہ اور نیٹو افواج نے افغانستان پر ایک بڑے فوجی طاقت سے حملہ کیا اور کچھ ہی عرصہ میں طالبان کے فوجی لحاظ سے کمزور حکومت ختم کر دی گئی۔ اس تاریخی موقع پر امریکہ کی افغانستان پر چڑھائی کے دوران BBC کو انٹرویو دیتے ہوئے اپنے عزائم کا اظہار کیا تھا۔ اس تاریخی انٹرویو کو BBC کے شکریہ کے ساتھ آپ تک پہنچا رہے ہیں۔ کار دی انسانانو تر مقتضا و عقل ور دی د خدای تعالی نصرت بس کرا سره و والا ولږ وخت بعد دا پیشګویي بیا په یاد لره ستا چې په یاد دي ښاغلي اسامه بن لادن ګواښ کړی و چې که چیرې اړتیا شوه پر امریکا به اټومي وسله کاروي یا بیولوژیکي وسلې او کیمیاوي نه به کار اخلي. ستاسې په دغه ګواښ کې هغه ګواښ ته کوم ځای شته دی، هغې ته اشاره شته؟ د اسلحو کار نه دی ورته، د اسلحو کار نه دی، د موږ الهي نصرت امیدوار یو. یو خبره د امریکا د پچ کېدو ده چې د لیست سره څه به انشاءالله وورسي د لیستو د پای خوا ته. په دغه وروستیو څو ورځو کې د ډېرو ولایتونو کنټرول ستاسې د ځواکونو له لاسه ووت. ګواکې تاسې داسې وایاست چې بیا هیله من یاست چې همدغه پوځي بریاوې بیا ترلاسه کړئ؟ وخت بعد ورته داسې وخت بعد داسې امیدوار یو لکه دا اوس چې دې ولیدله بیا به دا بل تحول داسې وینې. ملا صاحب که تاسې راته دا ووایاست چې د دومره سریع او چټکو شاتګونو او له کارونه د وتلو
علت ستاسې څه ووایه په بمباریو کې ډېر سخت زیان در اوښتی وو که عسکرو درته شا واړول او درنه ولاړل؟ ما ته وویل چې دا د علي کار د علي ړنګېدو په ضمن کې یو کار دی د طالبانو هم شاید یو څه خطا وو شیان به جوړ شوي د دې د صفایي لپاره دا خورا یو غټ کار دی په ضمن کې دا هم را روان دي دا موږ نه چې موږ ملکي خامخا شاید د طالبانو صوبو مرکز دغه مسؤلیتونه ورته راجع شوي خدای تعالی د ګناه ویرژي خو دا د جلي تحول په ضمن کې یو تحول دی بېرته روان دی پر دې بل طرف باندې سره د دې چې ستاسې له ګډون سره مخالفت شوی دی که داسې یوه اداره جوړېږي په راتلونکي کې چې ستاسې ځینې ځواکونه پکې ګډون وکړي او د طالبانو یا منځلارو طالبانو په نمایندګۍ تاسې به د هغې مخالفت وکړئ؟ طالب منځلاري نشته طالب وګوره منځلاري وګوره موږ ټول د طالبان ټولو منځلاري دي دا خو افراط و تفریط موضوع ده منځلاري موږ دا نور خو د تفریط والا دي تر حد چې کمبود کې دا دې ته تفریط والا دي اکثره دا خو پراخ بنسټه حکومت ترخي و شنې خو دا شل کاله سره کېدلې خو هېڅ پراخ بنسټه نه شو جوړ د علت د فاسقانو حکومت خو نه په ټولو زندګي کې منو د فاسقانو د حکومت تر شمول مو د مرګ ډېر خوښ دي زه درته وایم بس د امریکا د لیست سره سوحل د پای خواته نږدې کېدل په یاد لره پیشګویي ده د خیر سره منې که نه منې. इसके बाद मुला उमर रूपोश हुए। मुला उमर के करीब तरीन साथियों के मुताबिक उन्होंने कभी अफ़गानिस्तान नहीं छोड़ा बल्कि अमरीकी और नेटो अफवाज के मौजूदगी में ही अफ़गानिस्तान के मुख्तलिफ सूबों में रूपोशी की ज़िंदगी गुजार रहे थे। मुला उमर मुजाहिद की रूपोशी इस वजह से कामयाब रही कि उनके तस्वीर और वीडियो मौजूद नहीं थे, इसलिए उनको पहचानना आसान नहीं था। मुला उमर मुजाहिद अपने एक करीबी शख्स से मुलाकात करके तालिबान शूरा को फरामीन भेजते थे। बिलाखिर रूपोशी ही की ज़िंदगी में साल 2013 में उनकी वफ़ात की खबर मीडिया पर आई, जिसके बाद अफ़गान तालिबान ने भी रस्मी तौर पर खबर की तस्दीक की, मगर उनकी तदफीन के बारे में मीडिया को कुछ नहीं बताया गया। गुज़िश्ता रोज़ पहली दफ़ा उनके ख़बर पर तकरीब मुकर्रर करके उनकी तस्वीर जारी की गई।